مثلا لاس كده يخليك بيرجعونك بيدوامه سيدة أعوذ بالله بسم الله بتسنجن ده شوكو سلو عند الصراحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دمرة وكي شلوكي صحیح شو دا به زموږ د مشق صحیح طریقې کاري ښه چې داسې انداز سره تشریح وکړي ښه دلته راځه لکه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا بشان بينه وي بسم الله الرحمن دل بيزي بنور خوغي خل خوغي دل خپل ټیمی لا اله اعوذ بالله بسم الله ده بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم خوښ ولې دومره دا دوم چې تاسو یاد کې په صحیح طریقه دا غټ سیز دی ښه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا ما تقول إذا څنګه دا اولي سا شو دا اولي سا به مونږ چې هر ځای تلاوت شروع کوو اولي آیات به مونږه په دې انداز وایو إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ديتا مونږ دوی مسانوم ورکو څه اولیسا او دا څه شوله کدا دا تاسو په ارزي کې دا تلاوت شروع کړئ هوې به په دې انداز ښه حدائق وأعنابا دا بیات کې دا درې بس دی خدای ډېر غټ سبق دی دا لږ نه دی أعوذ بالله بسم الله صحیح طریقه باندې ویل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا ذاخره کې څنګه مفازا دسی وکینا مفازا یو دسی ته مفازا یو دسی ده صحیح شو یو چې ته دا پر تاسو وکړئ دا مهنت وکړئ چې څنګه کومه إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا
الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا تعوز ليول هايكو ليول دي هايكو بير تعوز كم وساطة إن للمتقين مفازا إن لو ترست رب ترواني رو إن لل إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سعداء بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. مسلسل لگے مجھے پوری خواري سره په خواري خو بیا یې